تباشي مخلد سلفيان ما چيڑا ميدان تچيرا تينوشي زوانان ما چيڑا تباشي مخلد سلفيان ما چيڑا غرور پتا کبر قويد حق مقابلا کی غرور پتا کبر قويد حق مقابلا کی رسوا شلی ظالم شوی دا وليان ما چڑا تباش مقلد سا تاسو به ان شاء الله تعيد دامي كي تعيد متعيد متعليه بكي دام فردات دامي أصول
نو مجلس کې تایید دا وی او کو فرق له دې باندې خبرو شروع کو دای په خپل دارو کې موږ به جواب داو لې اغه نه پس بیا کله راسي په مشورې اتفاق باندې کوم خبره کوم ورو ټوټه کړې شو باور ته باندې بیا مناظره کې مونږ نه مجلس پر فرق له دې د مناظرې پر فرق له دې باندې غیر مقلدین حضرات چې دي د مدعی حیثیت لري لحاظ دې په خپل دارو کې شي موږ به جواب داو کې شو اغه نه نو او مبادیات د مناظرې مجلس دې نو دوی خپل دارو کې کې موږ به جواب داو کې شو خبره په حق شي د مناظره بیا او صاحب مناظره کې دلایل د مناظرې کې افسوس افسوس ماشاءالله
پاکستان کې دې سره دغه دوه مناظرین الحمد لله او په بالا معنی کې چا کتلې نو نه نیم بجې د شپې زمونږ نه بیا په تېښته تښتېدلې مونږ زمونږ سره کانې کې ریکارډ د بالا معنی باندې تپوس د دریو بجو نه ناس مونږ نیو بجو پورې لږ دې تپوس کوي تاسو د مفتي صاحب محترم شاګردانو سره چې ناس تاسو څه انجام په تېښته په کومه طریقه کامیاب شوي دا اوس سترګې پټول نه دي پکار په تخلیق باندې حکم بیا نه شو او حضرت صاحب دا وایي حضرت صاحب دا وایي چې دلته خو مسالې ډېرې چېړلې شوې ٹھیک ته مسالې ډېرې د امین مسالې هم چېړلې شوې رسول الله دې هم چېړلې شوې وه د خلاف خلیفه امام هم چېړلې شوې وه او د تقلید هم چېړلې شوې وه او حضرت صاحب دلته چې دا څومره پورې زور پر رسول الله دین موضوع باندې کوو او نن چې موږ راغلو موږ ته دار مکرم به یو وایي چې دا ملګري زور په دې باندې کوي چې خبره پر رسول الله دین باندې زیرا تاسو تقلید او خلاف خلیفه امام او دې وایي چې خبره پر رسول الله دین باندې عموم استاد او فقه د موضوع ورنه نن مجلس دي دا رسول الله دین پسې تقلید تقلید پسې خلاف خلیفه امام خلاف خلیفه امام پسې باندې امین بن جار استاد او فقه موضوع طلاق سلاسه درې طلاق د یو بل په دې باندې نن ان شاء الله خبره چې کوم او بل دار اختار ته پدی د امین الله حضرت سے پاپایل باندې عمر تا تیاری الحمدلله دا ګورا حضرت صاحب نو دا تا ته مونږ وی چې مونږ ته دې مکرم بي دا خبره در رسول الله دین وکړي زه ته مونږ ساده په مناظره په دا غسیل باندې در رسول الله دین مقرر کړه ورنه در رسول الله دین باندې خپې په نور موضوعګان باندې تاین ته په خپې کې او حضرت صاحب تا چې دوم رسول فر رسول الله دین باندې کوم چې رسول الله دین او رسول الله دین نن ولې ته بیا ته مکرم بي ته تکړه وي چې رسول الله دین درځم او درځم او نن در رسول الله دین نوم ته نشي ولې خپې پدې غوا تاسو چې موږ سره سنور سو احادیث دي خو نن راځي او حدیث باندې خپل دعوه دي پېښه پته بده ولې او حضرت صاحب ته چې دا خبره کې چې کاکا کان باندې پېږي تو ورته په او الله سره دې کاکا نه قسم مور کوي تا نن نه اوس نن نه مخ کې تاسو ته لیدلې چې مستقیم مون سره کې مازګر مون سره کې او سره له کوته دي ټیګو لاسو نه چتیو لاسو نه کنه کې بدی وي فی او سو نه پورته کې ورته قسم ته تاسو تاسو نن به پته کولې چې کاکا په رسول الله دین باندې پېږي او باندې پېږي کاکا تاسو نن ته او ما ځکه ته لاسونه سو بیل چته په ایمان سره وایي ته مو سره کبې نه کړې دا دا سو بیل چته یو ځل دې خپل وو فور کا کا سو ته سو نه سو دا چا ته بچو او دې دې سره جناب دې دې وایي چې پاره دې ماشا او دا دې چا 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 او دا دې شکو ان کرم خبرې بچو بچو چا حضرت سے درو مو درو دې لا پټ کو نه الله لا نه ته باندې ولي دا الله نو ویری الله له څه جواب پکا کا پس پیر کې درو من جوایو د حقیقت معلوم دي نو نن چې کوم موضوع ده رسول الله دین موضوع ده تخت ما نن راغلي په کمره کې ناس دي تاسو په دې د دې کم باندې ته بل کې کم باندې دا د موضوع او دا د کوم مجلس نو دا د کوم مجلس نو په بخښو کې تاسو موږ د خان په زو باندې تخت دي نن چې راغلي په کمره کې ناس دي تاسو په دې کې ساتو خیال کې راځي چې موږ کې ولو منډه او بیا باطل معاملې کړه حضرت صاحب پښه په دې ¡Ah!
ہماری کھولیں گے مفتی صاحب کے سامنے رکھیں گے ہماری مرضی کے مطابق ایک صفحہ عبارت بغیر کسی غلطی کے اگر مفتی صاحب نے پڑھ کے دے دیا اللہ کی قسم ہم چھوڑ دیں گے مفتی صاحب چلو یہ بھی کہہ دیں گے مفتی صاحب آپ جیت گئے چلو ایک دوسری بات اگر یہ نہیں پڑھ سکتے مفتی صاحب یہاں پہ شکست لکھ دو کہ میں اس مرحلے میں ہار گیا جو بات ہم نے سنتا جا شرماتا جا مولانا ندیم صاحب مفتی اپنے ساتھ لگانا آسان ہے لیکن مفتی اور حب تک شام سے مفتی کیا ہے یہ بھی پتہ نہیں اور ابھی تو میں نے ایک صفحہ عربی عبارت سننی ہے دویما غلطی عن عبد الله بن عمر دوي عن عبد الله بن عمر ما شاء الله
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماشاء الله حتى كان مكي شيخ جلال الدين شيخ زي الرحمن حفظه الله من شر سوء نغير دليل اللي تشتاس عبارته يا وي عبارته يا وي عبارته يا وي وقال اغلى ما مناظرنا ده مناظره ده غير ان انت مش قال لك ده ده من فوق ده بل خبر ده وكراعتنا وكراعت معنى خبر كراعت معنى خبر انا كراعت خو اتفاقي خبر فاتحه معنى خبر دا جس مانس دی و انګلیش سترب دو شورو رو فل دن بیز نه نه دی اختر رو فل دن کای کنه کای سمیتو رو فل دن کای چسو دا اول من دا شیطان دی و دا شیطان مجید دو تا دا دی کای شیطان او سلام او جس نه پای دی
دا چویل تلاف سلاسا فاتحه خلف الامام دا طول دا نمونه شواخص دا تعیون دا یو مناظرین مناظره کرده ده دا اوی گلت دا چه یو تعیون دا مناظره بایی خلق سلاسا بایی خلق سلاسا بایی خلق سلاسا بایی Thank you.
لکسنہ چی گئی حکمات لے کی دست بھی کام بٹ کی اور داگے کے عرض کوش دے تو خوشگار دوا نہیں لکی جواب دوا نہیں لکی اس کا نشی نکلے آنے میں اولی کی